بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه د الله چې بخون کو مهربان دی قدر مندو دا کاکا مال په خبر تر اغله دی مردان تورو علاقې دی ازوی ورښو دی نن شپږ میاشتې مخکې غریب ډیر زیاتو کړي دو ډیر هلی زلی سٹارټ کې هر چاته وینو کا زموږ مصروفیات زیات دي ما ورته چاچا مال راش پشاور تا مال پشاور تر هغه زما आवाज شي دا ولی دا رازوی تاسو کته شي کدر مندو زوی ډیر په سختې لوي زوی سره مور او پلار رړو خوري زوی ډیر په سختې لوي کی او چې هغه زوی بیا ورک شي کنه نو بیا مور او پلار ته پته لګي کاکا څنګه خیر دی کاکا تکلیف معاف رومه غوخته په خبر ته خفنه شرانه زمونږ محلی زری سٹارټ دی پدې رانه خفنه شي زوی د سومره ټیم نو ورک شوی دی یره چې شپږ میاشتو دا شپږم میاشت سپاتې نه لګي یره چې مون خور بس جدا سزا پرې نه خورم هر چرته لاړ او مونږ یې ستاسو د اخلاص نن وکړه الله پاک رحم وکړو او ملو شرانه کنین خو په خپل یقین چې سزا پرې نه نو په هیڅ شي ناراضي کدر بندو یو زی پرې نه خو هر چاته لاړو هر چاته وینو کا تانه ته تلی چاچا او جی تانه تم سوې تانه تانه والے بس دا رپورٹ پروت دا پش پګم میاش میتر نه کلا دا ذهنی بیمار خو نو چاچا نه جی بس دا پیدایشی لک ساده والے بک ساده والے بک ساده والے جی کدر بندو ساده والو سنگه ساده والے او چاچا نو بس دا سے ساده جی جنه په پیسو رې نه په نور سره خو بس چا سره ولر بس هغه سره ولاړ موبایل نمبر وایا چلیگی ساسو نمبر پر اسکرین چلیگی اچھا کم نمبر دے دادا چاچا نمبر دے دستاسو زمونگا ویڈیو مونگا جوڑا کا تاسو تے خل دی قدر مندو صرف ددی دا پارا چی دا بچے پیدا شی زکا بچے دیر پا سخت دلوی دا بچے ہو گورے دی بچی پس دا مور و پلار ستر گیوی دی بچی نا مور و پلار امید لرلو خو اس بچے نشتا اس بچے نشتا کہ ہر شاہدہ معلومات یا ہر شاہدہ پتہ کم کانٹیکٹ نمبر دے پدی نمبر رابطہ ہو ساتھ چی دا چاچا لگا بچے پیدا شی تاسو ته دعاګانې کوي مونږ ته دعاګانې کوي سمره ویډیو تاسو خلک ګوري زما خويندې مې نه زما روريان زما پښتانه ویډیو د الله رضا لپاره شیر کړي چې چاچا ته خپل بچي ملوش خپل کیمرمن وسیم جان سره چیر چرته په الله سپارم الله مدرا والسلام